السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د داسې شان ویډیو لپاره به تاسو د کین ماسټر اپلیکیشن ډاونلوډ کی کین ماسټر اپلیکیشن لینک په زپ ډیسکرپشن کې ورکړم مالته تاسو ډاونلوډ کولای شئ او د پلی سٹور نه هم ډاونلوډ کولای شئ تاسو بدلته کې ام پی ټی پروجیکټ باندې کلیک کړئ بګرونډ میډیا باندې کلیک کړئ دلته کې دا بګرونډ سلیکټ کړئ او دته به تاسو د اسمنی کلر ورکړئ چې کله تاسو اسمنی کلر ورکړئ تاسو نو اوس به تاسو په لیر باندې کلیک وکړئ او په میډیا باندې به تاسو کلیک وکړئ او کوم تصویر چې تاسو دلته کې جوړول غواړئ هغه تصویر به تاسو دلته راوړئ او دلته کې به داسې طریقې سره ولګئ لږ به ښکته تاسو لاړ شئ دلته کې دا به تاسو د سر ته ورسئ او بیا به تاسو لږ ښکته معمولي شان داسې لاړ شئ کراپ باندې به کلیک وکړئ ماسک چې کوم دی دا به انیبل کې شاپ باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې چې تیل نشان کوم دی هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ چې کله تاسو دلته کې داسې طریقې سره ورګي تاسو بیا په ټیک مارک باندې کلیک کړئ اوس په بیا تاسو په میډیا باندې لیر باندې کلیک کړئ په میډیا باندې کلیک کړئ او دا به تاسو دلته کې راوړئ او په کراپ باندې به تاسو کلیک وکړئ او ماسک کوم دا به انیمل کې په شاپ باندې به تاسو کلیک کړئ او دلته کې دنیا بل سټایلونه دي چې کوم سټایل هم تاسو خوښ وي نو هغه تاسو دلته کې لګولای شئ مثال کې تور پر زه دا سټایل لګوم تاسو به په کې باندې کلیک کړئ او دا به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ او دا چې کوم دی دا به تاسو هم تاسو دلته راوړئ او دا شین بیکګراوند چې کوم دی دا به تاسو دومره مخته بوځئ چې څومره تاسو ویډیو جوړوئ بیا به تاسو په ده باندې کلیک وکړئ او دا به تاسو رینګ باندې کلیک کړئ چې تاسو ته ویږي تاسو به په باره په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او اوس به تاسو په ده باندې کلیک وکړئ او سیو ویډیو ټو ګیلري دا ویډیو به تاسو سیو کړئ نو زه ویډیو لږه معمولي شان سکیپ کوم چې کومه کله لږه پاتې شي نو بیا دا ویډیو سټارټ کوم نو ګورئ زمونږ ویډیو چې کومه دی هغه تیاره شوله تاسو په کې باندې کلیک کړئ او بیا به تاسو بیک لاړ شئ او اوس به تاسو بیا په دې باندې کلیک کړئ ام پی ټي پروجیکټ باندې به تاسو کلیک کړئ میډیا براوزر باندې به تاسو کلیک وکړئ دا ویډیو چې کومه دی دا یو ځل ما مخکې جوړه کړې وه خو هغه کې لږ چینجینګ شته په دې ویډیو کې تاسو مهرباني وکړئ د ویډیو تر اخره پورې وګورئ نو چې کله تاسو کوم بیکګراوند کې دا ویډیو جوړول غواړئ نو هغه به تاسو راوړئ دلته بیکګراوند او تاسو په ده باندې کلیک وکړئ دا ګورئ چې په ده باندې تاسو کلیک کړئ دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو مکمل داسې زوم کړئ او ښکته چې کوم دی او دا چې کوم دی دا به تاسو معمولي شان تاسو دا به تاسو مکمل داسې زوم نه اوټ کړئ زوم اوټ پوهېږي او بیا به تاسو باره په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ بیا به تاسو په لیر باندې کلیک کړئ میډیا باندې کلیک کړئ او دا ویډیو چې کومه تاسو سیو کړي هغه به تاسو راوړئ په کروما کې باندې به تاسو کلیک کړئ دا به انیبل کړئ دلته کې به یې داسې طریقې سره ولګوئ دا به تاسو داسې معمولي شان سیز ورته کم کړئ او دلته کې به داسې طریقې سره ولګئ بیا به تاسو دا سیر ته چې کومه چابه ده په ده باندې به کلیک کړئ د ویډیو معمولي شان مخکې کړئ او دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو ښکته راکوز کړئ به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک کړئ اوس به تاسو بیا په لیر باندې کلیک وکړئ او اوس په تاسو یو ځل بیا په لیر باندې کلیک کړئ میډیا باندې به کلیک کړئ او دا ویډیو به تاسو یو ځل بیا دوباره بیا راوړئ په کروما کې باندې به تاسو کلیک کړئ دا به انیبل کړئ او دلته کې به یې داسې طریقې سره ولګوئ د سره به یې ورته سیز برابر کړئ چې کله دا تاسو داسې طریقې سره ولګول تاسو بیا دلته کې کروما چې سیر ته چبۍ کومه دی په هغه باندې به کلیک کړئ او د تصویر به تاسو دلته ته داسې طریقې سره راوړئ بیا به تاسو ویډیو مخکې کې او دا به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ او بیا به تاسو دپاره تاسو ته چې کوم د ټیک مارک نشه ښکاري په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او بیا به تاسو په لیر باندې کلیک وکړئ میډیا باندې کلیک وکړئ او کوم تصویر چې تاسو دلته کې راوستل غواړئ هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ په کراپ باندې به کلیک وکړئ ماسک چې کوم دی هغه انیبل کې شاپ باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته کې دنیا بل سټایلونه دي چې کوم سټایل هم تاسو جوړول غواړئ نو هغه تاسو دلته کې راوستل غواړئ تاسو ګورئ مختلف سټایلونه دي دلته کې چې تاسو کوم یو سټایل هم خوښ وي نو تاسو هغه راوستلی شئ زه تاسو ته یو ځل سټایلونه ټول چې کوم چې څنګه کوم یو تاسو خوښ وي نو هغه بیا تاسو پکې لګولی شئ مونږ به پکې دا یو سټایل ولګوو دا صحیح ده چې کله تاسو په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ دا باندې دلته کې داسې طریقې سره ولګول بیا به تاسو په ده باندې کلیک وکړئ او دلته کې مختلف سټایلونه دي چې کوم سټایل سره هم تاسو راوستل غواړئ نو هغه سره یې تاسو راوستلی شئ نو چې تاسو په ده باندې کلیک وکړئ مختلف سټایلونه دي چې کوم سټایل سره هم تاسو راوستل غواړئ دلته کې نو دا به دا تصویر چې کوم دی دا به هماغه سټایل سره دلته کې راځي
نو په الحال ما دا یو سټایل چې کوم دا وخت نو تاسو ته ویډیو پلی کوم دا وګورئ مونږ ویډیو چې دا شان جوړه شوله او مخکې ویډیو هم ما دا شان جوړه کړی خو د کې لک چینج شته د کې دا بیکګراوند ګوري بیکګراوند زی نو که ویډیو مو خوښ پلیز ویډیو لایک کمنټ وکړئ زمونږ د چینل سبسکرایب کول مه هیروئ که تاسو ته په ویډیو کې څه قسم ته مسله وي تاسو موږ نه په کمنټ کې تاسو کولی شئ په ډسکرپشن کې زمونږ د واتساپ ګروپ لینک موجود دی تاسو هغه جوائن کړئ هلته کې به تاسو موږ نه وایس میسج کې هم تاسو کولی شئ که تاسو مزید هم غواړئ چې موږ ته پکې ماسټر کې ویډیو جوړ کړو تاسو پلیز موږ ته په کمنټ کې لازمي وایئ د نوې ویډیو واده د بلې ویډیو پر خپل ورور فون لاته اجازه ورکړئ په لوی علامه